بسم الله الرحمن الرحيم. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت إلى آخر الآية. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم. دوما سفارة او د سورة بقرة آیت نمبر 251 255 آیت نمبر سورة بقرة د دې آیت مبارک نه ماقبل آیتونو کې واقعې د طالوت او بیا د هغې مقاتله جګړه د جالوت سره د هغې ذکر را روانو. دې آیتونو کې هم هغه ذکر ماقبل صحیح پاتې د هغه بیانولی شي. مخکې آیت مبارک کې داسې و چې کله مخامخ شو طالوت او د هغه لښکر چې د ده سره اول 4000 افراد پاتې وو چې د جالوت هغه طاقت او قوت یې ولیدو نو نور واپس شو یره پې غالب شو له صرف 313 پاتې شو. نو هغه 313 313 هغه افرادو دعا کړې وه چې خدای په موږ باندې صبر راوله او موږ ثابت قدم پاتې کوو په مقابل د دې کفارو باندې موږ سره مدد وکړه الله چې موږ سره مدد شامل حال شي. نو داسې وشو چې دا جالوت څه د صحت نه یم طاقتور او ډېر زیات دم او د ده زغری د تمام جسم تاو کړې او جنگی ټوپۍ هم اچولې وه تورې به هم په هغې باندې اثر نه کړ صرف او صرف د ده دا تندی ښکاره کېد دا تندی د جالوت ښکاره کېد او ده ډېر زیات روبداب ځکه خو دوی دا دعا غوښتله چې خدای ستا په مدد او نصرت باندې به کېږي د ده سره جنګ کول ډېر زیات دا خو چې زموږ لښکر ولیده په هغه 4000 افرادو کې صرف 313 پاتې شو د بدر غونتې یعنی 313 هم د بدر په شان یعنی پاتې شو نور ټول د یرې نه د جالوتې چې ولیده نو هغې واپس شو. باری تعالی دلته فرمایي چې په هزمو شکست ورکو هغې هغه کافرانو بإذن الله په حکم د الله باندې وقتلا او قتل کو داود و داود علیہ السلام جالوت جالوت لرا دا سوش چی پدی 313 افرادو کی حضرت شمیل یا شمعون علیہ السلام بنابر اختلاف مفسرین و دادوان و نمرزی کرنے کبھی پا اکثر رائی دا شمیل علیہ السلام شمیل علیہ السلام ام دے طالوت سر دے جنگ کشتا نو د چې وکتل د دې جالوت د حالات اول خو یې دعا نو د الله نبی والله جل مجده د خپل نبی ته دا علم ورکړی په دې کې د داود علیه السلام شپږ غرونه د ده نه علاوه هم دوی ټوټل وو شپږ غرونه د ده نه علاوه په دې جنګ کې هم په دې 313 افراد او د ده والد صاحب داود علیه السلام هم پکې وو هغه او دا شپږ وانرونه د جسم نه د داود علیه السلام دا رونه ډېر زیات دم او داود علیه السلام داسې و چې ډېر یو عاجز طبیعت ته او د په نسبت په مقابله دغه نور رونو باندې دا هم دنګ نه و داسې وشو چې دا شمیل علیه السلام ته الله دا علم ورک چې دا به یو کس وي او بس دا هغه هغه څو گزاره دی جالوت لره کافي دی دا به د هغه په وجه باندې مردار شي. داود علیه السلام داسې روان دی درې کاڼو ورته مخې ته اوازونه چغې چالو کړې چې موږ ته راچت کړه موږ ځان سره کېده زموږ په وجه باندې که گزار دی پوکه دا جالوت به قتل کېږي او دا به مرداري. داود علیه السلام هغه کاڼی راواغېست ځان سره یې کېست. الله پاک شمیل علیه السلام ته دا علم ورکړ چې دا به هم دا کړه او داود علیه السلام پلار یې ورته یاد کړ هغه په بچو کې او ورته ویې ښودل دغه داود علیه السلام پلار ته شمیل علیه السلام مې بچي ته راوغواړه چې شپږ واڼه ورته مخامخ کوې نه دي کې نشته بل بچی ستا شته دی هغه داود علیه السلام یې راوغوښته چې داود علیه السلام ته یې وکتل
ورته ویتا ته چا د طرفه سو یعنی آواز شوې دی او دا درې کاڼو ما تم داسې آوازونه کړي وو چې زما په وجه باندې به دا جالوت کافر قتل کړي. وی ورشه دا داسې وشو چې کله دا جالوت میدان ته راووت هغه ډېرې نخرې کړ او هغه په استیزه او ډېر متکبرانه انداز سره وویل چې ما ته د هزارو مجمع مقابل کړي هغه نه ټینګېږي ځکه خو ما څومره کافي فاصله کې شاته خپل فوج ودرولی دی ما ته چې فوج راړس چې ما مقابل دشمن ټول ختم کړي نو تاسو بس تاسو خو زما ټوټل د لږ ټایم کار دی به تاسو به زه ټول ختم ډېر مغرور انداز سره چې رامخکې شو داود علیه السلام په ده باندې گزار دی یو کاڼې وکړو بل درې واړه کاڼې پرله پسې د رستر په سره دا تندې ښکاره وو لکه ګولې په شان به ولګېدل په دې ځي تا کاڼې ووتل دا راوغورځېد غټې رمباړې والې هماغه حالت کې د داود علیه السلام د الله د نبي د الله د نبي ګزار دې وجه باندې بدر کې همداسې وشو بدر کې همداسې وشو محبوب علیه الصلاة والسلام شګې راواخیستلې باری تعالی څوک وما رمیت اذ رمیت ولکن الله شګي هغه شګي معمولي وروله او هغه د هغې د سترګو نموزه او د هغې سترګې په هغې باندې ړندېږو دومره الله پاک عام شګي او عام کاڼو کې دا کمال نه وي خو د هغه لاس د چا کې الله قوت او طاقت او قوت ښې دا خود الله پاک امبی اکرام علیه الصلاة والسلام داود علیه السلام د الله نبی بیا بچې وروسته سلیمان علیه السلام هماغه داود علیه السلام دیکي د دې په ذریعه باندې الله پاک دا فساد ختم دا ذکر کولی شي مې بره خلاصه بیان کړو په ترجمه باندې خپل پوښ بسم الله الرحمن الرحیم فهزموهم پس شکست ورکړو اغیا کافرانو ته باذن الله په حکم د الله باندې وقتل داود او قتل ک داود علیه السلام جالوت جالوت لرا واتاه الله الملک او ورکړو الله پاک هغه ته بادشاہت د دې هو ضمیر مرجع داود علیه السلام تاسو بدلته دغه کې شي مخکې وو بادشاہت د طالوت ذکر سوخته پوری طالوت بچاو خو د دې نه پس الله پاک بیا داود علیه السلام ته بادشاہت اچاتی بیا د تور اتا الله الملک اور کو الله پاک د تباچات والحکمت او دانائی وعلمه هو خدل د تمم ما اوس یشا او چې خو خد الله پاک ورته سخوا خوا علم ورته ور کنه بوتي مرته الله پاک بیا ور ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض کچرین ولولا دفع الله الناس کچرین نه دفع کول الله پاک خلق لر بعضهم بعض داغین ببعض فبعض نور باندې لفسدت الارض خام خواب فساد به پزمکه باندې زمکه کی به ټول فساد به کچری بعض خلق لر الله په بعضی باندې نه دفع کول د زمکه کی به سراسر فساد او د بعضی کسانو په سبب او ذریعہ باندې الله پاک بعض لرا رفع دفع ختم ولیکن الله لیکن الله پاک دو فضل مالک د فضل له علی العالمین فخلو مخلوقات باندې الله پاک مالک د فضل له بس چاته چی هغه فضیلت ورکې په ټول عالمینو کې هغه تا هغه فضیلت ورکې داود علیه السلام ته هغه فضیلت ور تلک هم دا آیت الله آیتون د الله دې نتلوها چې مونږه تلاوت کوو هغه لر علی ک پتا باندې بالحق حق اس دې کې محبوب علیه الصلاۃ والسلام مبارک وت تلک آیت الله هم دا آیتون د الله دې چې مونږه تلاوت کوو للی علی ک پتا باندې یعنی دا مخ کی دا تو اکثر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام واقعات او حالات محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته د پاره د دې کې او ته د دې علم ورکړي علم او دویم دا چې دې کې محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته تسلیم چې په نور انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام باندې دا غی باندې جهادونه پر شو لازم شو مقاتلی له کفار سره کړي وي هر قسمه حالات پکې راتلش دې کې تسلیم محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي دا ایتونه د الله دي چې مونږ تلاوت پتا باندې و انک بشک تل من المرسلین د پیغمبرانو نه بشک ته مونږ د هغه پیغمبران علیه الصلاۃ والسلام چې کوم رسولانو لېګلو دا غینه بشک هم ته چې ته مونږ لېګلې امخ کی با بیا درې مې سپاره کې مخ کرا شي ته هم د پیغمبرانو نه بیا ورته ان شاء الله ورې بل ورته ترجمه کرا شي پیغمبرانو نه خو پیغمبران مونږ ټول یو شان نه دي پیدا کړی بلکې بعضو لرم خو بعضی باندې فضیلت ورکړی دی داسې پیغمبران چې هغې سره الله خبرې کړي دي نو چې چا سره الله خبرې کړي هغې ته یو لوی فضیلت او شان حاصل بسم الله الرحمن الرحیم فهزموهم پس
شکست ورکو آغی تا شکست ورکو آغی کافرانو تا بیدن اللہ پا حکم دا اللہ وانی وقتل داود او قتل داود علیہ السلام جالوت جالوت تراوات آہ اللہ الملک او رکو آغی تا باچات والحکمت و دانائی و علمه وی خود آغی تا مما سیشعو چی غفلی ولولا دفع اللہ الناس او کچری ندا پا کولی اللہ پا خلق لر بعضهم بعض آغی نبی بعدن پا بعض نورو بندی لفسدت الارض خام خواب پستا دو قزمک ولكن الله لكن الله فوق ذو فضل مالك ذو فضل دي على العالمين فمخلوقات باندي تلك آيات الله هداية رد الله دي نتلوها چه منغلو لاغي لرا عليك وطابن بالحق حق سرا وإن كرام من المرسلين أو بشكهم ضد طرب رسولان نيه بسم الله الرحمن الرحيم فهزموهم فشكست ورقاغي كافران الطاب بإذن الله وحكم الله باندي وقتل داود أو قتل داود عليه السلام جالوتا جالوت لرا واتاه الله الملک او ورکو داود علیہ السلام تباچات والحکمتا او دانائی وعلمه او ویخوی دلاغتا مما یشا آغی چی وقتل ولولا دفع الله الناس او کچری ندفع کولی اللہ فا خلق لرا بعضهم بعض داغینا ببعضینو و بعض نور بند لفسدت الارض خام خواب فساد و پزمک ولیکن اللہ لیکن اللہ فاق دو فضل مالک دا فضل دے علی العالمین و تمام مخلوقات بندی تلک آیت اللہ دایتون دا اللہ دی نتلوها چمنگے لولو علیکا فتا بندی بالحق فحق سرا و انکا او بشکتو لمن المرسلین خام خواد رسولانو نئی